ښکاره کوي. نبی علیه الصلاة والسلام چې کله دا جنګ کېدو نو په دې دوران کې یو مشرک دی وروسته به ایمان راوړی دی. هغه وایي چې زه د نبی علیه السلام شاته کېدلم شاته شیبه بن عثمان نوم یې دی شیبه بن عثمان. ویل ما چې زه په نبی علیه السلام باندې ګزار کوم ویل ما ته یې آواز کړو چې شیبه مخامخ راشه. وایي زه حیران شوم چې زه یې څنګه ولیدلم. دقه وجه و چې زما زړه ته الله تعالی ایمان بیا بوس کړی دی. په دې دوران کې ټول صحابه کرام واپس راغلل واپس یې مورچه سنبال کړله او بیا چې کله په حنین والا باندې په بنو حوازن باندې بنو ثقیف باندې کله دوباره حمله کله شروع کړله نو تاریخي شکست یې ولې بیا ورکړو او تاریخي شکست دا و چې داسې غنیمتونه یې ترې واخیستل چې 6000 خلک یې ترې نیولي. داسې به وه چې 4000 نه 6000 څنګه ونیول. دې وجه دا وه چې یو چل په دې کې شی و. د دې چې کوم مشر دی عوف په نوم باندې عوف ابن مالک. دا عوف مالک ابن عوف دی مالک ابن عوف چې کوم د دې سردار دی. جنگي کسان 4000 راوتی دي اصل کې 4000 جنگي لکانو. وای دوی دې سی ویلو چې دا پیغمبر به موږ په سره غډر بدر راسوکل دا خو بيخیم پسې خان دي. ټول خلک خپل لوریانې خزې ماشومان بوډاګان به ټول لوځي. وې دا ماشومان خو ځکه راوځي چې کوم تختو نو موږ له په دې خزو باندې په دې ماشومان باندې موږ له یو قسم رحم راځي شرم راځي چې زموږ خزې پاتې شولې چې موږ نه تختیو په دې وجه باندې ځکه 6000 پکې زیات شوي دي. دا هغه ماشومان او خزې راوستي 4000 جنگیان دي. وې جنگیان 4000 کلو کې خلک ډېر زیاتو. وې کله چې دې روانو نو په لار کې یو بوډا پکې و یا بوډا ویل دوی ته وې چې شور نه سره ماشومان جوړاګای نه و چا ورته چې او ماشومان جوړاګای دي. ویل دا جدا څوک دی. ویل چې دا خو دغه ویلې دي کنه مالک ابن عوف ویلې دي چې ځان سره د خزم راولې ماشومان ډېر تیر مو خړو. ویل دا نه پاتې نه ما دا نه پاتې کی دې پیغمبر مقابله آسان کار نه دی ډېر تیر مو خړو دا واپس کی. وې دې مالک ابن عوف ته چا ویل چې بوډا خوې درید نو ویل درید ابن سیمه دا غنم دی. درید وایي چې زیاتې مو کو. ویل دا بوډا د دماغ خراب شوی دی دماغ ویل کار نه کوي. هغه دماغ کار کوي ټیکې وته ویل خو دوی چې د دماغ کار نه کوي او خزي برازي نو دای ول ټول ونیول 6000 کې دیان او وی 24000 په دې کې اوخان نیولې شوی دي. مال هر څه راوړي 24000 اوخان دي 40000 ګړي بيزي دي 4000 اوقیا چاندي سلور من چاندي او بدې دي 4 من یو من کې 50 کیلو دي او دا 200 کیلو چاندي په دې کې راغلي و. داسې غنیمتونه چرته صحابه کرامو نو لیدلي په ډوبې ځل باندې. بس نبی کریم صلی الله علیه وسلم دې ته ویل دا ټول هر څه جعرانه ته راجمع کوي جعرانه ته او په حال زما موقره ته نو ملاو شوی په پتی مکه په کال د عمره و زو عمره ده د عمره چې واپس راشم نو بیا به عمره بیا بل ته کې دا تقسیمه په جعرانه کې یو ځای ده وسم خلق التخوي غټ عمره وته وي جعرانه ور دخل غټ عمره وي غټ او کې پکې نشته نو په جعرانه کې دا هر څه کې خو د نبی له سلام لاړ عمره نه واپس راغی نو غنیمتونه تقسیمول. نو په دې کې سره ما درته ویلو چې نو مسلمانینو سره تلیو نو مسلمانین او د پیر کرم شاه هوته کې کافر ویل دي چې کوپار مشرکان سره تلی دي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کله خان تقسیمول او غړي بي تقسیمول نو په دې کې دا بعضی کسان چې کم دي دی له کې ډېر زیات خان اقرا بن حابس له کې ورکل سلو خان ورکل عین بن حسن له کې سلو خان ورکړي دي. یعنی دا خو 24000 خانم دي کنه 12000 کسان دي نو 12 د چې دو د یو کس رسیږي او دا بیل پرس کا سلويخ کډي بيزي دي دام د یو کس پکې چیرته سپینځه شپږ ورسیږي دغه نه رسیږي. خو نبی علیہ السلام یو کس له د مکی مشرکانو یا د مکی نو مسلمانین له سلسله خان ورکړل سلسله خان. په دې باندې بعضی خلکو اعتراض وکړ چې نبی علیہ السلام زیاته و ودا خو پرون مسلمانان شوی دي پرون او دی له سلو خان ورکړل. او بل دا و چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې مکه په دې خلک انصار له ورنکړل. نبی علیہ السلام چې کله واپس راغی د انصار او الکانو احتجاج کړ. احتجاج دا کړو چې زمونږ د تور نو وسم د دې خلکو ویني ساسي او چې کله د خوشحالي وخراغه نبی علیہ السلام خپل خاندان خلکو لر څور کړل. د بتر ځامن دي خپلوان دي او موږ دومره قرباني ورکړې دي موږ له چا سره نه کړلو. نبی علیہ السلام خبر شو. نبی علیہ السلام چې خبر شو نو ویل انصار ټول راجمع شي درځم. انصار یو خیمه راجمع کړ. ویل جنور څوک د سره بالکل نه یو مهاجر بګی نه چې انصار راجمع کړل. ویل نور څوک د سره شته. ویل صرف یو خوري را پکې ده. نبی علیہ السلام یې دا خوري وکړه.
ویو خورې را پکې د نبی اسلام ویل خیر دی فإن ابن اخت القوم منهم خورې د قومي خورې د ماماګان نه حسابي زه ستاسو خپل یم وی زه خبر شوم چې تاسو احتجاج کړی دی چې ما چاله ډېر ورکړي چاله مې لږ ورکړي دي او تاسو یې محروم کړي او دوی یې ورکړي دي ویلاو نه ګوره د کم عینه دل او د خلکو چې د سلسله خان ورکړي دي کنه دا مې تالیف قلب ته واچول ادا دا چې زه بوز د مکې نه زم مدینه ته واپس او دا مکه به دقه سي پرېږدم صرف یو امیر به پرېږدم نو که دا خلک وایي چې دنګلي او نه دنګلي جنګ بیللی او نه بیللی پیغمبر خو لاړو بیرته قابلي نظام موږ چلو موږ به څه کوو دی سره موږ خو ځو واپس مدینې ته نو که دا کس وایي چې لکه موږ څه سادهګان یو جنګ وګټلی شو جنګ نه دی شوی خو بیرته خپل نظام چلو کړو دا 2000 کسانو بیرته اوس کافر شي نو ربي علیه السلام یو قسم دې ته هغه سیاسي رشوت ویلی کېږي په دې ژبه کې تالیف قلب لپاره نبي علیه السلام ورکړل چې دا خلک دا زما دا نظام ومني نو په دې طریقه باندې هغه خلک د نبي علیه السلام تالیف قلب کیو نو په دې وجه باندې نبی علیه السلام دا نظام ورکړل پاتې شو دا خبره چې ویل دی له مال ورکو تاسو له در نه کو تاسو خوشاله غي نو چې اوس کله جنگ ختم شي نو دا مهاجر بزان سپورت او خانو بيزي بوزي تاسو خپل کور ته سو بوزي رسول الله بوزي زبستا سره زما ان زما زړه کېږي دا زما خپل ځای دی مکه زما خپل ځای دی او زه ته خلکو ایستلې و درې شپې مې په غار کې کړې د مور د قبر ځای مې دی د پلار د قبر ځای مې دی د نیکه د قبر ځای مې دی زما خپل وطن دا دی او زه به دا هر څه پرېږدم او زه به ستاسو سره ځم دا نه خوښوي تاسو چې زه درنه پاتې شم تاسو په دې مال دولت څه کوئ او بیا ورته ویل چې لولا الهجرة لكنت رجلا من الانصار که هجرت نه وي ما به ځان ته انصاري ویلې او بیا ورته وایي چې لو سلک الناس شعبا وسلک الانصار شعبا لسلکت شعب الانصار که دا خلک په یو غر روان شي او انصار په بل غر روان شي زه به د انصارو په غر باندې ځم ویل مشران را پاسې چې الله رسول خبر نه دی او جوانانو په جذباتو کې خبره کړل موږ په دې باندې خوشاله یو په دې پوهیږو نبی علیه الصلاة والسلام راغی او دلته کې یو وفد راغی د نبی علیه السلام خواله دا خو د نبی علیه السلام اماګان دي بیرته بنو سعد کنه حضرت حلیمه سعدیه رضی خاندان ده د نبی علیه الصلاة والسلام پنځه کاله په دې کلي کې تیر شوي دي په دې بنو سعد کې نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره 6000 قیدیان دي 24000 غوخان او 40000 بیزی او 40000 دا سلور منا چې د دې چاندي ده نو دا خلک رالل او دی چې نبی علیہ السلام خو زمونږ قاسم خورای دی رضی او دا ډېر ښه انسان دی نو دا نبی علیہ السلام د هر څه موږ بیرته راکړي نبی علیہ السلام خبر شول بنو سعد وفد راغلی نبی علیہ السلام چې راغی نو د رسول الله خور پکې راغلی و خور حذافه نومې دی شیما نومې ورته وایو خپل نوم یې حذافه دی په شیما باندې مشهوره وه نو دا راله ویل نبی علیہ السلام چې شیما پکې د نبی علیہ السلام ته خپل صادر خور کو او کینه ولا ډېر اعزاز یې ولا وکړو ډېر احترام یې ولا ورکړو خو نبی علیہ السلام نه پیژندل ډېر ټیم شوی دی کنه په دې وخت کې د نبی علیہ السلام رسو کال استاس په خیال نبی علیہ السلام ور دی 61 سال او دلته کې د 15 کالو په عمر کې وو تقریبا 56 سال پس د یو ماشوم سره ملاقات وشي نو 56 سال پس ماشوم سره څنګه پیژني وې زه شیما مستخور یم نبی علیہ السلام ته نه دی پیژنم خپل به پرس کتر رښتیا شیما نو ما او تا په ماشومواله کې جګړه کړې وه جنګ هم کړی او تا ما په دې ولي باندې چک لګولی او زما د غاښو هغه اثار ستا په دې ولي کې نو بالبرس که دا وي ته وګوره که دا غاښونو خاپونه پکې وي ته به زما خورې اچو کتل ټیک ټاک پکې هغه د نبي علیه السلام د غاښونو هغه اثار وو په دې ځای کې یو روایت سندن کمزوری دی بیا سندن نه دی ثابت او دا زمونږ د عمل دولت دی نیولی دا خو زمونږ دی دا خو ستا خپل دی ته به څنګه به وځې نبي علیه السلام یې لږ څه برګ زه مشوره کومه مشوره یې وکړله او ویل داسې کار دی چې یو در کومه یو یا به مال بوځئ یا به غلامان بوځئ نو هغوی چې بس ټیک د یو والو غلامان راکړي مال تاسو ته پاتې شو نو په دې مشوره باندې نبي علیه صلات وسلام دا ټول مال دغه ورکړل غلامان 6000 قیدیان نبي علیه صلات وسلام په دې جنګ کې پرېښودلي داسې تاریخ د اسلام په کم دین باندې چای چې 6000 جلیان به سړی به یک جنبش قلم نبي علیه السلام پرېښودلي د خورې راغلی دی او د هغې ماماګان راغلي دي او نبی علیه صلات وسلام بنو حوازن او مالک ابن عوف دا طائف ته وتښتېدو او هغه بل چې کوم بوډا دی او دا کوم چې اوس نور کوم مشران هغوی اوتاس ته وتښتېدل نو نبی علیه صلات وسلام ویل چې دا خو بیا ورانی کوي اوس زستي ده اوتاس ته ځو نو دا صحابه کرام یې اوتاس ته ولېږل او په اوتاس کې نبی علیه صلات وسلام د دې سره جنګ وکړو او د غزوې اوتاس کې جنګ وشو اوچت کړو دعا یې ورته هم وکړه دا د بخاري حدیث دی د دې د ځان له اوس ټیم اوږد بحث په دې کېږي خو نشم کولی خو دومره دا د مړو دا دعاګانې چې دي په دې کې 2 قسمه تشددات ډېر زیات کېږي څه خلک بلکل د مړو دواړو کوي راشي بلکل لاس ښکته نیولي ایسم نه وي غلی ناست ایسم نه وي وایي ځکه مړي د دعا نه ده ثابت
دا خو د بخاري حدیث دی د ابو موسی اشعری نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ویلو چې زما تر د دعا کو نبی علیہ السلام فدعا بماء فتوزع وبير اوغتل او دسه وکړه دا غینه پس دعا وکړه الله تعالی رحم په وکړه ول ما ته وکړه الله تعالی ول بدمن رحم وکړه دا یو تکړه بخاري حدیث دی مړ خلک د مړي دعاګانې وي نشته نه ثابت والله علم چې څه دلیل وي د دې خلکو سره چې مړي دعا بالکل نه دي قایلو دا ثبوت ما ته کم از کم نه معلوم چې د مړي د دعاګانو ثبوت نشته د دې نه بل مضبوط ثبوت بسې د شیخ امین الله سی په خپل کتاب کې لیکلي چې نه دا ځکه ثابت ده چې دای ورته درخواست کړو دا ډېر کمزوري خبره ده شیخ صاحب دا درخواست کړو خو دعا وکړه کنه نو حدیث رونه دعاګانې نه کوي بس وای نه ثابت نو دا حدیث ورته وای دا خو درخواست کړو او درخواست پکې به خبره ده نور دعا به خبره ده دعا نه کنه دعا ورته کولې شي بار تر دې په دې باندې د حدیث دلیل نشته چې مړي ته دعا نشته کمزوري خبره ده په دې باب کې